نیکا سربازی فون کړو چې ستاد نیک سره می کار دی سربازی جوړې بیا چا پتنګ کړې دې چا در لزار رسولې دې څکا تعال چې څوک هزارو نرسې کنا سي خود ته زربلی خان یاد تم ناراضي کنا خدای خود را ولا سربازیا يا لك تاتوامي توار صدا صدر بي جور كري دا سوك دي سال جور كري خوب تمي نفري دي ترو لارسا بخير زر ولي خانا خدای خود راول سربازیا خدای خو سم راوسته یما خدای بدی ما سی نراولی سربازیا ضرور چا درته هزار کړه دے نو الی مون غریبانان یاد شو کنه مون غریبانان د چا په یاد یو او تا ته خپاته د سربازیا چې سو کم د چا نه تنگ راشي لوزان د زرولی خان اجریل رسی تکا د زرولی خان اجریل چې سوک راشی د ټول نړۍ د شر نه په امان وی او سربازې د چا د شر نه امان نغواړي زرولی خان سربازې ځان له شر دې شر سکی کنا نه ورغلی هغه څال جوړ کړی دی ورسوام سربازی په او تو بہت سارے خا ډېر کړتي بنکه راځو د مطلب خبره لا د مطلب خبره کوا مطلب لا خو راغلم زر ولی خانه شدیم دلیا دی هغه مال ته در بی یو مولا که په کاول کې خپله بور ولاړې چې سیک سر الله لا لا سر برا باندې ډیر نه ګرځې سربازیا سی دراله د مطلب خبره کوا د مطلب سر خو سربازی په دې ټول علاقه ګرځولې دی خونن نمبر ستا دے ستا خدای قیامت بدی راوستو قیامت جنن زما پیشو ما تمیو کئی یو معمولی بدماش سربازے رازی زما بوجری کی مال دم کئی را کئی زرولی خانہ دا معمولی بدماش صرف دم کیلا نا دما کیلا راغلے دے دما کیلا آو کنا اگر خوب دوری دلی ویزر والی خانا چنور پا داغا کلی کی نزائی گودوارا او تا نا مرے واری اما مراکوا غاڑا غاڑا او پریم اگ دلارا یا
دا یو صدر بې جوړ کړی دی دا فامره باندې نړۍ کڅټه کړه سربازی به مطلب دی ونره سیدما مطلب دی وایا مطلب زرولی خانه مطلب به هم داده چې تنور دا کله پرې درا تا اے دا کله د زرولی خان وو زرولی خان دی او د زرولی خان بوي چې دا ارسه د زرولی خان دی نوستا پکې څه ضرورت نشتا دا دی دل ته جی دا اوس کوم ناټک دی سل یو نیو به چې شلی دی پوم لکو دا مصالی شیدی نه شرم نه یا پزور پزور ناری المنزا و داستر سپاته گرد و راز دلتا داغه چیگی دی بغاری دی لارجانا غلیش سربازیا دا توپک دی توپک غلیش سربازیا بابا جانا زدی دا دی بچی غوندی بدا مل نیما چه دا توپک پتا بد لگی قسم می پا خوده دا سر دا سبانا دی توپک لبیا گوتی موارو لما گوتی شه تا غالی سالیه یه دی خو توپک کردی تا واو شه وده وده ستستا چمپل نک چیر سوری داغه کوم بل کار نه لري ګره بد ماشي خراب زي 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 بچو بچو د خپل د ځواني زي زي د ځواني په پخ مو دي بل کار نه لري ګر دا ورځ بس داغه د چشوري فلمونه دي جانګير دي پانګير دي دوغه چمونه اے تلا ولي پرو ته ولا څه شو دي زا چریزه بل کار نه لري جانګير دي پانګير دي حال تو تو ګور دا ما د شوروي سختيستیو دې جانګير او پانګير چمونه پکې دا خو باید وسالته په میوزم کې پروت وای دی تر اور دی او بل زملار یعنی مان ولې په کور کې شې دی خو باید دا کلمان کتابچی می شې وای یار مخ کې موږ دا غ ډرامي ویډیوګان جوړول یې ځغ می نه درته کوي هغه کې یو پانو نسیاتو دا مو اس کم نه تک چر او استی چانکیر دی پانکیر دی درز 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 هه تا ودره اغنور بیا در باندې بندومن